داويو ما شاء الله سافا واي خلاص بخير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شاينه شاينه بياك بياك زخاف سلام سلام مبارك مبارك طول مبارك واي مو زاد بكور شبكي ورتناسيو مننه لتاسو لخدمته ومننه شيرزات صاحب لطول نندرشان بس خديره مننه ديره مننه ديره مننه تبي تشوف the great to surprise the Aussies Finchie one to win then اذا ترى جاجوا السلام علیکم داریانہ ٹیلی ویژن ہمکارانو سٹڈی میں سے خصوصا شہزاد صاحب جوڑ بخیر تاسخ ډیر ډیر مننه کوم چې ورلڈ کپ میچونه موږ ته په ژوندې بڼه تاسو شایسته خیر شه د افغانستان ته هیله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جمیل احمد نوریم دی پکتیکا نه مرکز شرنی شہزاد صاحب مینا درناوی په دې لسی روغ جوړ وي بس دا د مو ملګری ټول ناس یو مولوی صاحب احسان الله حبیب رحمت الله احمدی او څنګه ټول ملګری تاسو له طریقه تاسو د ټی وی په برکت د افغانستان ټول میچونه بلکې ټول ورلد کپ ګور مو وکړو طلبته ډیره زیاته مننه تاسو د کور ودانی چې په ژوندې بڼه موږ ته د کرکټ تاسو سره خبرو ژوندې ویرانا ته لیدون چې موږ د افغانستان میچ په ژوندې او قانوني بڼه نشرې مننه کوم د شهزاد صاحب څخه او ژوندې ویرانا